سورہ عصر، امام شافعی رحمۃ اللہ وی کا اللہ تعالیٰ قرآن نو را لے گلے نو نازل کرے دا یو سورت را لے گلے ہو نو پدی کے دمرا لوی جامع خبری دی چی دا دا ٹول انسانیت دا رہنمائی دا پارسوی پورا ہو. والعصر قسم می دی پا زبان مانی یا پا وقت مازیگر مانی ان الانسان لفی خسر چی انسانان پتاوان کی دی الا الذین مگر اغا کسان پتاوان کی نی دی چا چی ایمان ناوڑو وعمل الصالحات نیک عمل کو نیک عمل وی لکھی کہ اغا عمل دا چی دا پیغمبر پا طریقی وتواصوا بالحق یو بل تا نصیحت کوی د خا ملگرتیا دا حق دا ملگرتیا یو بل تا خبر کی وتواصوا بالصبر یو بل تا نصیحت کوی پا صبر کولو سرا نو دا سلور قسم خلق کامیاب دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ حمزہ ویل لکل حمزۃ اللمزہ تباہی دا دا ہر عیب لگون کی دا پارا لمزہ او بد ویون کے دا پا یو بل چی دا عیبون لگی الزامون لگی نو دا دیر بد انسان دے بد انسان الذي حقا جمع مالا وعددا چې د خپل مال جمع کو او کینا سوچ مارلې د خپل مال شمارو بیا يحسب ان مالو اخلدا ګمان کوي چې دا مال دغه به همیشه وي د سره نو بعضی سړی دا سړي چې الله تعالی ول ډیر مال ورکړي دی زما ایسته ضرورت نشته رې ایسته ضرورت نشته خو مال د انسان هر ضرورت نشي پوره کولې او دا مال او دولت دا به انسان نسکی پاتې کیږي به ایس په انسان سره نزي. پیغمبر علیہ السلام فرمائی کل چی انسان و پاچی دری سیزونه د دادا سره قبر برزی یو دادا اهل و عیال یو دادا مال و دولت او یو دادا عمل دو تی پاتی شی دو تی واپس پاتی شی او یو دادا سره پاتی شی او دو تی واپس را شی خپل عمل و سره پاتی کی گی کل هرگز داسی لیوم بزن خامخا غرز ولی کی گی باغا فی الحتمہ پا غریز مریز کون کی زیکی جی جہنم دے وما ادراک مل حتمہ نار الله الموقدا تا ته څه پته ده چې حتم څه دی دا خو اور دی بل کړی شوی التي هغه تطلع چې خیجی به آل الافده په زړونو باندې انها علیهم مؤصده یقینا په هغې باندې به سر بند کړی شوی پی عمد ممدده په غستنو دنګو دنګو کې وایي. بسم الله الرحمن. سورې فیل پیغمبر السلام د پیدایش نه 50 یا 55 سورې مخکې د یمن بادشاه یا د هغې گورنر عیسائی ابرها یو کلیسا جوړ کړلا په دې غرض مانی چې خلک بیت الله ته نزی او دلته به د دې عبادت بندگی کوي دلته به کوي د بیت الله د هغه عزت د کمولو لپاره نو مسلمانان قار شول او چا به سګندګي ور غورځول نو دې دا غزین را روان شو او په بیت الله شریف د عملی اراده وکړل شپېته زره د دې سره چې کم دی لخر دی دې په اتیمانی ناستې محمود اتیمانی ها نو دې چې کړه دې حرم شریف ته رانږدې شو په دغه دی کې سره پیغمبر السلام دا تره میلاو شو ها دی وې سکه وې زمانه چې او خان ورکشي بو خان پسې ګرځما نو دی ابراهیم ورته وی چې ما وی ته زمانه ته پوسو کې جته چرته روانې ها نو ابراهیم ورته یې زو په کعبه باندې حمله کوما وې الله تعالی په خپل کور حفاظت کوي ها الله تعالی په دغه ځای کې د سی مارغان ابابیل لولې غلا چې دا غي سره درې درې کانو دوه بسر یو بسر په دې مخوکه کې دوه بسر په دې پنجو کې هر کس به بيشتو الله تعالی ټول تبا کلا الله تعالی د خپل کور حفاظت الله تعالی په خپل کې ها خپل کې خاص کر د کعبه معظمه ها کعبه معظمه الم تر کیف فعل ربک ایا اون لذل تا سرنګي عمل کو کارو کو ربستا بیا اصحاب البیل د غاتیان والا سره علم یجعل ایمنگ او نگر زو قید هم دا غیغ تدبیر بی تذلیل ناکاما و ارسل علیهم طیر ابابیل اللہ راولی گل منگ پا غی مانی مارغان ڈلی ڈلی ترمیم چی بیشتل بی غی بی حجارت ان پکانو مانی من سی جیل چی جوٹ لیشی و پاکھا کانی مضبوط کانی مضبوط گزار بی کوئی دا ہر سڑی دا نم پیم لکل شو فجعلهم پس کگر زو لمنگ که عص پیم مأکول پشان دا غبوسو چی اغا خوڑ لیشی اللہ تعالی میٹاو کلالا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإلاف قریش د وجی د عادت کېدو د قریشو نه ایلافهم د عادت کېدو د غیر رحلت الشتاء د سفر د جمی و صیف او د اوړي نو دا وجی شام او یمن دی مختلف علاقو ته په اوړي جمی کې د سفر لتللا د تجارت په غرض باندې څه لګ لګ را مخې جدا سو کسان درس دوش نو دا د چې الله تعالی د دې لپاره دومره بهترین د تجارت او د کاروبار زینو الله تعالی پیدا کړیو فلیعبدوا پکار دچ عبادتو کی رب هذا البیت ددی رب رب ددی کور
پکار دے چھ دا بیت اللہ چھ کم رب دے داغی داغی سو کی عبادت و بندگی کی چھ اللہ تعالیٰ پہ دمر لوی احسان کرے الذی حق اللہ تعالیٰ اطعمہم چھ روزی ورکوی دیتا من جوعین دلوگی نے بچ کوی و آمنہم او امن ورکوی دیتا من خوفین دے یرینا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ معون. ارائیت اللذی آیتا ولی دو اغسر یکذبو چھ دروگنی بدین ورسی دا قیامت لرا فذالک الذی دا اغا کستی یدعو الیتیم چی دکی ورکی یتیم تا و دادا چی یتیم تا با دکی نورکی سور کے ورکا غو کم از کم رٹل بنکے ولا یحض علی طعام المسکین او نکوی تیزول پا ورکولو دا خوراک مسکین تا نا پا خپلا مسکین تا خوراک ورکی او نا پی نور خلق تیزے فویل للمصلین تباہی دا اغی منسکون کو دا پارا اللذین اغی منسگزار هم علی صلاتی هم عن صلاتیم چه دا خپل منزون نساہون نا خبری یو معنی خوی دار چه دا خپل منس ورد پتن نی کلکی و کلنکی او دویم دار چه اغی منسگزار دے چه دا منسکی او دا منسکی دا توجو بلکل نی او دا چه توجو بلکل برابر بساتے مانزکی خواہ الذين اغسان هم يراؤون چغی خودنا کی خودنا و يمنعون المعون او منکوی خلقنا عام د ضرورت سی زنا دا ډیر شوم خلق ته. بسم الله الرحمن. سوره کوثر. مخک تاسو ولستلا چې کلو د پیغمبر سلام بچی و پاشولانو دی خلقو پیغمبر سلام بسې ګړی وړی خبرې کولی. پیغمبر سلام نعوذ بالله هلاک شو تباہ شو زګه چې نسل پاتې نشو بچی خو ټولو پاشولا. پیغمبر صلوات السلام دو زامنو او سلور لونا دا د خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها نو او یو زوی د پیغمبر سلام چې وینځه کمه مقوقس باچا ماریا قبطیه را لېږلې وه ابراهیم دا داغینو نو دا د ټول په نوجوانۍ کې دا دوه کالو دنه دنه په دې عمر کې سي دوا پات شوی دي نو دې ټولو دا وی چې پیغمبر سره سلام نسل پاتې نه شو. الله تعالی فرمایي ان اعطینا کالکوثر بیشک موږ تا ته درکړو کوثر. کوثر نه مراد لوی خیر دی لوخه او یو تی مراد اغا حوز دے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے اخبر امتیانوں دا اگین سور کے جامور کے اللہ تعالیٰ زمین دا طول نصیبو کردو لے کی پس سل لے ربی کا ونہر نمونس کوا دا دے اخبر رب دا پار ونہر او قربانی کوا ان شانی اکا ہوا الابتر یقیناً دشمن ستا سرے دا تباو برباد دے ابتر وی رکی گی اغا زناورتا چا دا اغا دا لکے بد سوا دے سی کم وکٹ پا وکٹ. بسم اللہ الرحمن. سور کافرون. پیغمبر السلام نے خلق را لوی د الله رسوله سمود ته زمونږ د دی بوتان عبادت کا سب مونږ وک استاد دی. پیغمبر السلام خاموش ته اس نه وای. الله تعالی وحی رولې ګل پیغمبر د سنی شي کېدلې پولو ته پیغمبر یا ایه الکابرون اے کابرانو لا اعبدو زبندگی نه کوم د اغه سچ تاسو عبادت کوي ولا انتم او نه تاسو عبادت کوون کی د اغه چ زی عبادت کوم ولا انا عابدم او نیم زی عبادت کوون کی د اغه معبودان چ تاسو عبادت کوي ولا انتم منيتاسو عابدون عبادت کو ان کے ما اعبدو چزے بندگی کو ما لکم دینکم ولی دین زم استاسو د پارا استاسو دین دیو زما د پارا زما دین دیو بس خپل دین مانی عمل کوے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حجۃ الوداع مقامانی جمعہ پورز مانی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پای لسم ہجری کی پیغمبر سلام چکم اولنے اخرنے چکم حج کڑے پیغمبر سلام ٹھیک تا نو پدغی کی دا آیاتن اللہ تعالی رولی گل دا صورت پورا نازل شو د دین پورا یو اتیا ورځې بس پیغمبر سلام د دې دنیا نه تل دي. او خيار صاحب کرام په دې پوه شول چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دنیا کې جون اغلک پاتې دي وخت لک پاتې دي په دې کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تک خبره ده او د الله تعالی د دین د غلبې خبره ده. اذا جاء نصر الله کله چې راغله امداد د الله تعالی والفتح او فتح ورایت الناس او تویني خلق يدخلون يدخلون چې داخليږي په دین الله په دین د الله تعالی کې افواجن ډلې ډلې سب تسبیح و بحمد ربک فصفت و ثنا د خپل ربانی واستغفروا بخنا والا ان ودق الله تعالی کان توابا توبه قبل ان کې. بسم الله الرحمن. سوره لهب. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د خاندان د غتر ابو لهب چې د پیغمبر سلام په پیدایش باندې وین زاده کړی و او چې کله پیغمبر سلام د پیغمبر د او کړل پیغمبر خبره وکړل نو د ټول لوی مخالفت د وکړ. پیغمبر سلام ته خیری وکړلې. پیغمبر سلام ټول خلک راجم کړی دي د صفا په دی غونډې مانی او د الله تعالی د یووالي خبره کوي نو هغه خبره چې کله پیغمبر سلام وکړله دی ابو لهب ورته خیری وکړلې ستا لاسونه دي تباشي نوز بالله پیغمبر دی وی الله تعالی وحی رولېګلا چې د ابو لهب دوانه لاسونه سشولا تباشولا نو په دمان یو دانه یو ګنده دانه په روخه تله او ایست دی و پاتشو دی خپل بچو بیا نه خو یو کند دی ورو ورځو او دا ده چې څوک د پیغمبر مخالفت کوي نو دا انجام به مدفشانتی وي او دا غزګه مخزوه ام جمیل اروا
هغه هم پیغمبر علیه الصلاة والسلام مخالفت ته ډیر زیات کو، هغه هم الله تعالی تباه و برباد او هلاک کړل. تبت مات شولا یا دا دوان لسون ابی لهب د ابو لهب و تب او هلاک شولا. دا دا خپل نوم دی عبدالعزا، او دا دغه هغه کنیت دی. نو دا و چې دا ډیر تک سور سپینو که نه، د دې وجې نه ورته میلی کېږي لمبا و لمبا. ما اغنا پکار را نغلې انه د هغه نه مالو مال دغه و ما کسب هغه چې ګټلی و. سیسلا ډیر زر ده چې دی به ننوځي نار نغور ته ذات لهب چې هغه به لمبو والي. و امراته او ښځه د هغه هم مالت الحطب چې هغه راوړونکي د لرګو ده. یو دا چې دا د شرم خبره ده چې دومره لوی مالداره ده او دا بیا هم غرته ځي او خشاک راوړي. نو دا د سپکوالي هم مالت الحطب راوړونکي د لرګو ده فی جیدها چې په سټه فی جیدها پسر تاغی کے بہ حبل رسیب مم مسدو د میزرینا مضبوط رسے. تدری صورت نبی ان شاء اللہ مانزن پس پہ وہی بیبہ دعا کو ہاں مختصر تقریباً لس منٹ کے دن دن بہ ختم ہو بیبہ دعا کو جی سگنا برابر کریں